अजीज़ तलबा और तालबात, फ़रूक फाउंडेशन ऑनलाइन स्कूल के ज़रिए यकसा नसाब के मुताबिक तालीम हासिल करें। अगर हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि आइंदा आने वाली तालीमी वीडियोस आप हासिल कर सकें। अस्सलामुअलैकुम जी बच्चों, नन ममुंगा मीटी ओर्स स्टडी को सही ना। चलो शुरू को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Meteor is a small solid body made up of rocks and iron. Meteor जमुक सरा स्मॉल सॉलिड बॉडी दा तो सुना जोड़ली त रॉक्स ना और ता आयरन ना। रॉक्स चिटान तवे सही शो और आयरन लोहे तवे। When it enters in Earth's atmosphere, it burns with light, making a visible track due to the friction produced by its rapid motion. Now, kalachi meteors sushi Earth atmosphere ta radana nashi. कलची इस ट्रॉफी इस राशि तनी मतलब दे का की तदेदा मतलब दे सही शो द अर्थ्स नो अर्थ के एटमॉस्फेयर में इट बर्न्स द सुशी उस वजी जलना तवे विद लाइट किस तसुसरा लाइट मेकिंग अ विजिबल ट्रैक यो विजिबल ट्रैक जोड़ के विजिबल मुंग सता वायु कम शुदन च मुंग तखकारी अगे त मुंग विजिबल वायु और दा वल दा सिकेगी दाता वल केगी वल ची मोशन दा चकला मोशन के दा डेर फास्ट मोशन के नो त देस रसूशी फ्रिक्शन प्रोड्यूसी त एटमॉस्फेयर और त दे पमंस की सूशी फ्रिक्शन प्रोड्यूसी नो दे त वचिना दा बर्न्स शी यानी उस वजी और यो विजिबल ट्रैक पैदा की पोशवे Most meteors entering our atmosphere burn up 50 to 100 kilometers above the surface of the earth. ज़्यादातर meteors चिकम दी आगा सुकलची 50 या 100 किलोमीटर नबरा अर्थ नबरा एटमॉस्फेयर करा देना नशी सहीशो नुसूशी दा बर्नशी मतलब दा दे कुचरता मिटिओर्स दी 50 या 100 किलोमीटर अर्थ एटमॉस्फेयर दुमरा लांदी राशि तो अर्थ एटमॉस्फेयर ना 50 या 100 किलोमीटर बरा द अर्थ सरफेस ना 50 या 100 किलोमीटर बरा द मिटिओर्स रादन नशी दा सूशी उसवसी into our atmosphere every day. That's okay. जमुंग चिकम दा एटमॉस्फेयर दे पदी की पटनुनु डस्ट हर रोज एट के मिटोर तुम जमुंग सरासी संगची मुंगवेची नोर बॉडीज हम पर सोलर सिस्टम की जमुंग सरा पर आगे के एस्टेरॉयड कॉमेट और मिटोर्स एस्टेरॉयड्स होमंगा डिटेल्स हुए कॉमेट्स होमंगा डिटेल्स हुए उस होमंगा मीटिओर्स लग देर जात इम्पोर्टेंट थे अक्सर दफा शॉर्ट क्वेश्चन कराजी डिफाइन मीटिओर्स एंड इट्स डिफरेंट काइंड्स पोशवे अंतस नो सोक तपुस कोटेस मीटिओर गोरोता मीटिओर के दा खबरा कंपोजिशन यानी तसुने जोड़ दे तराक और त आयरन न जोड़ दे द्वेम के दा खबर याद है कले चिदा अर्थ एटमॉस्फेयर तरा धननेशी द सुशी बनशी और यो विजिबल ट्रैक पैदा की दावली बन की गी त फ्रिक्शन त वजिना त एटमॉस्फेयर और ता मिटिओर्स पमंस की चिकम वो दडर जे तेज मूवमेंट के एटमॉस्फेयर त चिकल रा धननेशी सही शो नो फ्रिक्शन त दे ज्यादा बस फेस की दुमरा फ्रिक्शन नहीं पर अर्थ एटमॉस्फेयर की फ्रिक्शन ज़्यादा सही शो नुदा बर्नशी ब्यादा याद चाहता है द अर्थ सरफेस ना 50 ना 100 किलोमीटर पूरी कुचरता मिटिओर्स रादन नशी नुदा बा बर्न कीगी पोश प्रतिबंधी बस जान ले जहन के
कम ढेर इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो तासु ढेर ज़्यादा एक्सप्लेन को मीटियोर्स के तासु दा याद साथे रॉक एंड आयरन न जोड़ी बर्न्स एंड अर्थ एटमॉस्फेयर विथ वले फ्रैक्शन तवजिना सही शो और द फ्रैक्शन वली चे द मोशन ढेर ज़्यादा रैपिड मोशन के पहले सेंटेंसेस होता है जोड़वाले से सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट क्लियर के बिया 50 to 100 किलोमीटर अबाउ द अर्थ सरफेस राइज द बनशी और द हर और जमुंगा पर एटमॉस्फेयर के टन्स ऑफ डस्ट एड के यानी शामिल है एड्स मतलब दे शामिल करना हाँ उस पर मंगवायो काइंड्स ऑफ मीटियोर्स द मीटियोर्स जमुक्सरा सोना किस्मों ने दी Different kinds of meteors are given below. Brilliant meteors, bolides, painter meteors. Sona types kinds is among dre. Brilliant, bolides or painter. See जो the pronunciation लगता है सो brilliant, bolides or painter meteors. Brilliant meteors are known as fireballs. See the tamunga fireballs humwayo occurring singly and consist of luminous head followed by a tail of light. Brilliant meteors mungta fireball humwayo da asikegi occur singly. See show and consist of luminous head. See the luminous head bani mustamili और सी फॉलोड बाय अ टेल ऑफ लाइट और तदे सी योर टेल ऑफ लाइट की यानी तदे दा से गोर होता ब्रिलियंट मेटियोर जमुक संगई तदे हेड की सही शो लुमिनस हेड और फॉलोड बाय अ टेल ऑफ लाइट और सी तदे न शात सी यो टेल से तो मुंग दुम तवायु नो दुम यानी लकायता नो लाइट दसे लाइट प्रशांति दसे टेल ये कुत्ता सो द पिक्चर क्यों गोरे द फर्स्ट नंबर पिक्चर वर कड़े दे दादा ब्राइट हेड दे लुमिनस हेड दे और सिर्फ शाता पसी से दे यो टेल ऑफ लाइट दे पोश होता सो हाँ नो ब्रिलियंट मीटियोर्स तासो पर जहन की जान लगे फायर देता मंगा फायर बाल्स हुमायू द अकर सिंगली और कंसिस्ट ऑफ लुमिनस हेड फॉलोड बाय अ टेल ऑफ लाइट बोलाइड्स आर काइंड ऑफ मीटियोर्स बोलाइड्स जमुक सरा मीटियोर्स जो किस्म दे दैट हैव बीन सीन टू एक्सप्लोड विद अ साउंड लाइक थंडर बोलाइड्स हम जमुक सरा मीटियोर्स जो किस्म दे दस की द एक्सप्लोड यानी मंग से पटना बम एक्सप्लोड शो पटना वतवे सशी एक्सप्लोड पटना तवे सही शो दस तो जिन एक्सप्लोड की त साउंड तो जिना लका थंडर शो आसमान के चिकम आगा आसमानी बिजली ये आगे तो जिन्हें दस कीगी एक्सप्लोड कीगी पोए के तसु उस मंगवायो पेंटर मीटियोर्स आर कॉल्ड शूटिंग आर फॉलिंग स्टार्स पेंटर मीटियोर्स तमुंगा शूटिंग या फॉलिंग स्टार्स हम वायु वी यूजुअली कैन सी several of them on a clear starry night. Starry night munga haga spät oi pakambane che mung der zat sturig kari munga usually da katlishu umuman da katlishu kala पर क्लियर स्टेरी नाइट पानी यानी बिल्कुल सफ़ा आसमानी कम के चमक तो डेर ज़्यादा स्तूर कारी यानी बिल्कुल धुन या बल दास किस्म मोरेज दास सुबह की नहीं स्टेरी नाइट मुंग आगे तवाई समटाइम्स hundreds of such meteors occur simultaneously and appear from a fixed point.
بعض اوقات څه شي hundreds of meteors په یو وخت باندې موږ ته ښکاره شي د یو فکس پوینټ نه موږ چې په یو ګورو ته دا تاسو کتلی په هغه اسمان کې چې داسې ستوری شانتې راوغورځېږي داسې زموږ سره دا پینټر میټیورز دي زموږ سره صحیح شو دا اکثر په ډیر زیات تعداد کې په یو وخت کې په هنډرډز دغه کې په دې پکچرز کې تاسو دا 3 نمبر پکچر وګورئ په دې کې ورکړی داسې به تاسو اکثر په اسمان کې ښکاره کېږي کله چې بالکل اسمان صفایي صحیح شو د کلسټر اف میټیورز is called meteor shower دې ته موږ وایو میټیور کله چې کلسټر څه ته ګوچې ته کلسټر ګوچې او میټیور ته موږ وایو کلسټر ډېر شي رايوځي شي او هغه زموږ سره یو ګوچه جوړه کړي هغه ته موږ وایو کلسټر وته وایو پوه شو تاسو نو میټیورز ته یو پیره دوباره وایم میټیورز زموږ سره څه دي میټیورز زموږ سره یو سالډ باډي ده او تاسو نه جوړي ته راکس او ته آیرن نه جوړي کله چې دا په ارث اټموسفیر کې رادننه شي دا سوشي بند شي او زموږ له یو ویزیبل ټریک اف لایټ راکې صحیح شو دا ولی برست کیږي د فریکشن ته وجه نه هغه فریکشن څه ته وجه نه پیدا کیږي ته دې ته ریپډ یعنی تیز موشن ته وجه نه پوه شو په دې دوه سنټنسز باندې پوه شو میټیورز کمپوزیشن یعنی دا ته سونه جوړ دی او دویم دا په ارث اټموسفیر کې برن کیږي کله چې دا زموږ سره ارث اټموسفیر ته رادننه شي اوس د ارث سرفیس نه سونه لري میټیورز رادننه شي چې دا به برن کیږي نو ته 50 نه 100 کیلومتر پوري کو میټیورز ارث اټموسفیر ته رادننه شي نو دا به څه کیږي دا به برن کیږي د ارث سرفیس نه د ځمکې کم سرفیس چې دی صحیح شو د هغې نه 50 نه 100 کیلومتر پورې کو چرته دا میټیورز رادننه شي نو دا به برن کیږي یعنی سوځي به برن مطلب دی جلنا میټیورز هر ورځ زمونږ په اټموسفیر کې په ټنونو ډسټ شاملی بیا تاسو به داسې ووایئ چې د میټیورز زموږ سره درې کاینډس دي کم دي بریلیانټ بولایټس او پینټر بریلیانټ میټیورز بریلیانټ کې به تاسو څه دې ته موږ فایر بال هم وایو څه ته وایو فایر بالز ذهن کې کېدای فایر بالز او دا زموږ سره سنګلی اکر کېږي بیا به بریلیانټ میټیورز کې تاسو چې د دې سي لومینس هډي او شاته سي یو تیل یعنی دوم یې او هغه څه کوي هغه لایټ ورکوي پوه شوې داسې دوم یې او هغه ته څه نه جوړي لکه یې او هغه ته لایټ نه جوړوي پوه شوم نو تاسو ځان له ذهن کې څه کېده چې بیا پیپر لا یادول ضرورت نه بریلیانټ میټیورز نو فایر بالز ځان له ذهن کې کېده لومینس هیډ followed by a tail of light صحیح شو درې شیزونه ځان له ذهن کې کېده دې ته موږ فایربال هم وایو occur singly and consist of luminous head followed by a tail of light صحیح شو اوس مونږه بولایټ زموږ سره د میټیورز یو قسم دی that have been to explode with a sound like thunder بولایټس زموږ سره د میټیورز یو قسم دی چې هغه ایکسپلوډ کیږي د څه سره د ساوند سره یعنی आवाज سره کم لکه تندر شو اسمان کې چې څه کېږي تندر بجلی چې تندر چې کېږي بجلی پهله چمکو شي او بیا پسې څه شي تندر وشي کله چې باران کېږي او هغې نه مخکې چې کم بجلی گرجتی ہے اور بیا هغې نه بعد څه شي ساوند راځي نو هغه څه شي کېږي تندر خو اصل کې مونږه دغه ته وایو که تاسو اورېدلی تندر مونږه
تندر ته وایو چې تندر را پرېوتو، ټندر مونږ څه وایو هغې ته وایو. خو دا دلته مطلب دا دی هغه اسمان کې چې کوم ساوند پروډوس کېږي هغې ته وایي تندر. پوه شوئ؟ ښه، اوس زموږ سره پینټر میټیورس دی. دې ته مونږه شوټینګ آر فالینګ سټارز هم وایو. دې ته مونږ څه وایو؟ شوټینګ یا فالینګ سټارز هم ورته وایو. دا مونږ سره یوزولي کله کتلی شي کله چې اسمان بالکل کلیر سټیرینګ نایټ، بالکل صفا اسماني، بالکل دون یا وریځه پکې نه وي، دا مونږه هغه ټایم کتی شو. تاسو به اکثر نوٹ کړی هم یې په دې اسمان کې داسې تاسو وګوره بالکل صفا شپه چې یعنی اسمان بالکل صفای نو څه کېږي داسې ستوري را پرېوځي شانتي، نو هغه سي زموږ سره پینټر میټیورس دي. Sometimes thunders of such meteors occur simultaneously. بعض اوقات څه شي دا پینټر میټیورس چې کوم دي دا ټول یو ځای داسې راغورځېږي and occur simultaneously and appear from a fixed point. او موږ ته یو فکس پوینټ نه کتی شو. These cluster of meteors is called meteors shower. دې ته موږ څه وایو؟ د کلسټر جمکوچې ته جمګوچه، یعنی کلسټر موږ هغې ته وایو کله چې موږ سره یو د دوو یا د دوو نه زیات څیزونه رایوځي شي او هغه داسې بونچ په شکل کې، نو هغې ته موږ څه وایو؟ کلسټر وایو. یعنی انګور وګورئ هغه څه زموږ سره کلسټر شکل کې، نو هغې ته موږ څه وایو؟ کلسټر اف میټیورس ته موږ میټیورس شاور وایو. دا زموږ سره د دې بک سیکنډ لاست ټاپک و. انشاءالله بل ویډیو کې به موږ دا بک ختمو. ټیک ده؟ او تاسو بیا هم کوم یو ټاپک باندې پوه شوئ زه به درته دوباره ایکسپلین کړم. بس نن دې پورې پوره و. د میټیورس کوم ټاپک چې دی دا ډېر زیات امپورټنټ دی. صحیح ده؟ او دا زموږ سره دا ویډیو چې دا تقریبا آر نمبر 37 ده او په آر نمبر 38 باندې به دا بک ختم شي. څوک چې هم ستاسو ملګري او داسې سبق ویل غواړي خو هغو ته داسې فیسیلیټیز نه نو پلیز تاسو څه کوئ هغو ته د دې ویډیوز باره کې ووایئ. صحیح ده؟ ولې چې زموږ دا میشن دی چې مونږه غریب ماشومانان ته هغو ته سبق مهیا کړو. ولې چې زموږ معاشره کې ډېر داسې ماشومانان دي چې هغه د غربت د وجې نه سبق نشي ویلی او هغو ته زندګۍ په باغ دوړ کې یعنی شاته پاتې شي. چې شاته پاتې شي نو هغو همیشه دپاره بس داسې محرومه شي ته هر یو شیز نه. نو دې دپاره موږ دا کوشش چالو کړی دی چې موږ هغه ماشومانان ته دا سبق ورسو ته چا چې وس نه کېږي. صحیح ده؟ او کو زما د لینګویج کې تاسو ته داسې مسله نو خیر دی تاسو دوباره هم ویلی شئ، زه به درته هغه ټاپک دوباره ایکسپلین کړم. صحیح ده؟ په دې کې ځینې ټاپکونه دي چې هغه ما ډېر تیز ووایي ولې چې هغه دومره امپورټنټ نه و او هلته زه اوس 9-10 کلاس بکس چالو کوم نو دې ته وجې نه ما لږ په ځینې ټاپکونو کې تیزي کړې ده. صحیح ده؟ بس انشاءالله بل لاست ویډیو کې ملاویږو. نن دې پورې برابر دی.